اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بشیر یوسفزئی زمانوں دے تخبئی سرکل ڈی ایس پی ماں تما سارا تفتیشی ناستے جمشید خان انچارج انویسٹیگیشن ساڑو شاہ دا سوا چپ 9 تاریخ باندھی جہانگیر خان پہ موبائل گشت باندھ دو چغت آس کسان ملو شو دا یولک تے صفی اللہ ولد سعید اللہ بہ عمر 13-14 سال دا بسم اللہ ٹاؤن د دی صفی اللہ و تا رپورٹو کو چیرا ز د گاڈو مستری سره کار کو ما بطور شاگرد ما مخام التن چوٹیو کا ز واپس را روانو ما خپل کور تتلم چ ز کلا دی جے وکو تر رسیدلی ما نو پد غزی کی دا کسان ولاړو دا اراضیات اذان مثل خان دغل تک دا ملزم فریق ولاړو پدی کی دا ملزمانو کی دی امجد ولد حضرت ولی سکھ نا کامران کلی محمد یاسر ولد شیر بہادر او اماد ولد ظہور دا درې کا صدغل دا ولاړو دی دا لکو درو لے دے تماچے پہ راوستی دا او پزور باندې چکم دینو دغل تا د سفیدار و ذخیره دا التے بوتلے دے او الت و سر بیا امجد ولد حضرت ولی د و سر چکم دینو غلط کار کرے دے پدی کی مقدمہ رجسٹرڈ شوا چونکہ دا معشوم سرا زینا شیوی و او پزور باندې شیوی نو د دی واقعی ڈی پی او صاحب سختی سره نوٹس واغست د زما په نگرانی کې په ایس ایچ او فیض محمد خان او په تفتیش انچارج جمشید خان مونږ باندې مشتمل یو تفتیشی ټیم جوړ کو دی کې مونږ دا ملزمان درې واړه چې کوم دي درې واړه ملزمان مو گرفتار کړ د دوی د راشد صاحب چې کوم جوډیشل مجسٹریټ ته داغه د عدالت نه دی دوره حراستی پولیس واغستې شو دوران حراست دوی د خپل جرم اعتراف وکړو کما تماچا چې دای په دې بوکو کې استعمال کړی و د الګ باندې کما تماچې خو دې اخو زخيري ته بوتل او هغه تماچا کم موټر سایکل باندې چې دای دغه ته ولاړو د موټر سایکل دی بوکو کې استعمال شو هغه موټر سایکل هغه د دې نه برامت شي وي دي د دې خلاف چې کم قانوني کاروي هغه مکمل شي وي د دابا اوس عدالت کې پیش کی بیا به جیل تلېږي د حالات نن سبا د سيدي دی کرونا ته وګوره دی زابونو ته وګوره او زموږ د خلکو دی کارونو ته وګوره دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم دعا کا مونگ سر نوے نو کے دیشی چی مونگ باندے کانی را ورے دلے گے ان سبا دی حالات تو گورا خلق دا رزق دا پارا حیران دی او دا دی کار تو گورا چی لگا پا زورا باندے بیا دی او الگ سر زنا کی لواتت کی پس اللہ تعالیٰ دی زمان پا حال باندے رحمو کی زو دی والدینو تا ریکویسٹ کو ما چی میرا بانی کا وی لگ پا دی خپلو بچو باندے خیال ساتھ گئی چی لگ بچی دا مور پلار دا بچی باندے خیال ساتھی او دا غنہ تا پوس کئی نو کم اس کم دا سی با کوئی با مخی تا نرازی دا دیر دا شرم مقام دے د دې خو پخپل آیا کار نشته خو لکه د دې د مور پلار او دا دې به سبا په معاشره کې بیا سترګې څنګه لګي نو زه دا ریکوست کوم د دې میډیا په ساتت سره چې مهرباني وکړي په خپل بچو باندې خیال ساتي چې انده د پرداسي وګوي نه رونو ما کیږي مهرباني.